اچھا السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ښه فټ فاټ وئ. نو دا مونږ راغلي یو ایبټ آباد ته نالي روډ باندې. نالي روډ که نه ډېر واقع ډېر ښایسته ځای دی. دا کوم ځای دی مصطفی؟ دا قاضي بانډه ده. قاضي بانډه. ښه نو دا وایي قاضي بانډه دی. ډېر واقع ډېر ښایسته ښکلی ځای دی. یاره به دلته چې دا یو دا خبره دلته بلکل سناټه ده، بلکل څوک هم نه دغه چغې مغې سم پکې نشته. یاره دا مزه نه کوي که نه. واقعي ځای ډېر ښایسته دی او سناټه ده پکې. دا مې نه خوښ که نه. نو دا وګورئ دا چې کوم دی مجتبی صاحب دی او دا مصطفی صاحب دی. نو زه د دې ملګری یم ډېر لرې نه راغلی یم پېښور نه. دې راته انویټیشن کړی و چې راشي انشاءالله وي مونږ به ډېر ښایسته ښایسته ځایونه ګورو. نو مې زه انویټیشن یې والم او دلته راغلم. نو امید لرم چې ستاسو هم دا ځای ډېر خوښ شوی وي. اول چې کوم دی که نه مونږ دې ځای ته لاړو په غر باندې وختو. ډېره مزه یې راکړه یاره، ډېره مزه وه. او بس اوس په دې غر باندې ناست یو. ان دلته دونه راختلي په دې غر باندې ناست یو. مېل چې بره نه درته دا ځای وښیم نو بره نه ښایسته ښکاري. او دا چې کوم دی که نه دا د ای آر وای هیډ المصطفی ساؤنड ای آر وای هیډ دی. دی مصطفی دی اور یہ مجتبی ہے. نو دی د ای آر وای المصطفی ساؤنड هیډ دی. او زه چې هغه مال انویټیشن را کړی چې انشاءالله دلته به ښایسته ښایسته ویډیوګانې جوړو او په یوټیوب به یې پوسټ کوو. نو امید لرم چې تاسو به دا ویډیو ښایسته پوره کتلي وي او هوپ تاسو به ډېر انجوی کړي وي. نو بس دومره دا ویډیو هم دومره هوپ تاسو به ډېر انجوی کړي وي. خو که همداسې لاړې که نه ډېر به درنه خفه شم. ډېر داسې کار دی که نه چې ځان سره دا بیل آیکن او سبسکرایب او بیل آیکن په آل باندې پرس کړئ. ستاسو به ډېره مهرباني وي. بس دونه بس. نو تاسو خپل خیال ساتئ. ډېره مهرباني.